د سپین غساهل له خوا سلامونه ونی کې هلو مله نن ورځ راځو په ایم اس اکسس د فیلډ په پراپرټیز باندې کار کوو. تاسو رن پروګرام ته او ایم اس اکسس پروګرام خلاصو. دا هم په خپل ډیسکټاپ باندې سپرو د field properties the field properties په نوم سټاپ اوکي کریئټ کنټرول دبليو دا کینسل کوو. راځو کریئټ تا یو ټیپل ډیزاین کوو. آی ڈی اټ نمبر دین شارټ ټیکسټ سیلری کرنسی اوبر ڈپارٹمنٹ شارٹ ٹیکسٹ زپ پر مرکی پر ور باندې لګو پای ڈی باندې کنٹرول ڈبلیو یس په دغه ټیبل ون باندې څه کوو سپتو یې اوس راځو ټیبل خلاصو په نیم باش کې نیم باش کې چې موږ څومره نوم لیکو تورې مثال د څو کرکټرونو څخه ترتیبو هغه ترتیبی غواړو چې موږ دغه خپل یو خاص کرکټر ورکو چې نوم د دغه کرکټرونو څخه زیات نشي. نو راځو دا کنسل کوو د ټیبل ون ډیزاین ویو ته راځو. نیم په باش کې دلته وګوره د فیلډ سایز کې 255 کریکٹر دوی چې کړی دی انتخاب کړی دی د دغه نه زیات موږ نشو انتخابولی. غواړم چې و کریکٹر ای کمه ینه وروسته انټر کنټرول ډبلیو یس راځو ټیبل خلاصو. راځو دلته لیکمه چې علی دومره تنخوا ده او کوم بخش کې کار کوي ایچ آر ایم بخش کې کار کوي. علی وګورئ چې د درو کریکټرونو څخه ترتیب شوی دی. همدارنګه ګل خان گل خان وګورئ چې نورا موږ ته اجازه نه ورکوي چې موږ نورا مخته لاړ شو ځکه چې موږ هلته اوه کرکټر انتخاب کړی و. دلته وکړه گل خان یا ګل د درونه او خان د درونه شپږ اووم کرکټر موږ ته څه کوي موږ ته اجازه نه راکوي. که چېرته موږ راشو دلته ټیبل ډیزاین ویو ته راشو د نیم په باش کې د اووه کرکټر څه کو لس کرکټر ای کو ینه ورسره کنټرول دبليو یس اوس وګوره چې خان هم ورسره لیکي په دومره تنخوا سره او دا هم د ایچ آر ایم په بخش کې کار کوي. همدارنګه راځو ورته لیکو چې شریف خان خان وګورئ چې نه لیکي ځکه چې نه کرکټر دی لسم کرکټر موږ ته څه کوي اجازه نه راکوي. که چېرته موږ دلته راشو کرکټر په بخش کې د فیلډ د نیم په بخش کې د فیلډ سایز په بخش کې د کرکټر دولس کرکټر کو نه وروسته کنټرول ډبلیو یس نو اوس وګورئ چې شریف خان هم موږ ته اجازه راکوي په دومره تنخوا سره او د فاینانس په بخش کې کار کوي. نو دا څه دي دا هغه کرکټرونه چې څومره تاسو خوښوي بلکې د خوښې کرکټر ورته انتخابوئ په هغه کرکټر سره نوم لیکلی کېږي. اوس راځو ټیبل ته یو ځل بیا راځو. غواړم چې د هر یوه نوم سره ډی آر یعنې ډاکټر هم ورسره ذکر شي او رنګ یې هم سور شي. طور مثال زه لیکمه چې ډاکټر جان په څومره تنخوا سره په دومره کوم بخش کې په فاینانس بخش کې کار کوي. غواړم چې ټولو سره چې ډی آر هم ورسره ذکر شي. نو راځم ټیبل ډیزاین ویو ته راځم. ټیبل ډیزاین ویو په نیم بخش کې فارمټ بخش کې ورته لیکم چې ګریټر دین بریکټ او سمال بریکټ ګریټر بریکټ اینڈ سمال بریکټ یغه نه ورسته ورته لیکم چې ډی آر
comma, egana urusta, fasla, bracket, zavatan ce rang dat și surde și read. Ena urusta, bracket, caus bat. Enter. Ena causam ce ban pe luna urusta, enter, bă, e control W, bă, e yes, bă, e. Ena urusta, rașa, e tata. Ugare ce D, R, de tool, rașa, să rie, se cășe, de uzda, li cama ce, hilal. Put sumra tan khasra, dumra tan khasra. Ugare ce hilal, D, R, e hpala, usra, zikr kralo. Ucum bașke, carte vi po, IT officer, bașke, IT officer bașke kar kare. Hamdaranga Tahir da. Tahir da. O gore che DR khala wasra zikr kala putsumra putumra tan khasra hukum bashke kar kare. To manager bashke kar kare. Table design view ta de name po bashke input mask. Input mask cum car să tărsăvi. Tăuri, misal, mă cuadu ce te-au cea telefonă număr tățău cu password vercu mă agheta ene de bisturi pe șacră la gărăzi de password pe șacră, ene de bisturi pe șacră la zi. Răzăne, de gădă fără eu tebăl să cam design ca oamă ID, atu număr name și text salary currency department short text au full number da ham number da ham printer key par band lagao control w yes the table to pronounce us razama dolta is the normal in salary or account department kala je full number or kan dolta mata de password pe shakta da shi nu razama de table design view ta razama ena urusta de salary po parkha ke input aga de pun pe barkha ke input mask input mask ke zawar tarika ma che password ena urusta enter control w yes kala che ta se table class ke zadal tarika ma che ali putumla tan khasra putumla hukum department hrm barkha ke kala telefon number ta sover kwa te password pe shakl zi ya wa tarika ma che jar po domnul tam khasra po cum bashke kar kai po finance finance bashke kar kai telefon number e domra nu da ce shu da de telefon ala number de password po shakle industry po shakal mun tara khai bol dai table design view tarazu bol dai caption caption cum ca să te arăți caption care ce mung de name ya de department ala num sargan cu ani de name po nesbat mung ta ce po bil isra ani po tezai isra aga mung ta la sargan davi da hai bol da default video default video cum ca să te arăți default video za pora ma ci yo aga department cum a sanga ya manager ya finance ya ceram چې چارې مخښوي هغه مونته مختنه مختنه څه کې هغه سرګم کې رسمه یو بل ټیبل ډیزاین کریئر کوم آی ډی اټو نمبر نیم شارټ ټیکست او بل دا ډیپارټمنټ شارټ ټیکست انا ورسې پرندر کې ور باندې لګوم کنټرول ډبلیو یس table 3 usra zam table khlasama kala che dalta nom ali kama department khala se ke khala mushakhas ki razama table design view ta razama au department po bash ke default value warta sargandam yana khala kama wa tali kama che manager manager mota che mushakhas ka control w yes yana urusta razama table ta dolta varta likama che nur ukure che manager department of any department bashke manager khala muta mushakhas kare da bia likama che kha khala manager mushakhas kare da kada se sugvi che rashi de finance ba bashke kar kare mun ka wale che dolta changes kham pakera wala zawa ta likama che jan
Կում բաշկի կարկերի պով վայ նանց վայ նանց բաշկի կարկերի ունք որը շուչ է դիպարտմեն բաշտա չենչ տավիր եվ բոլ տեպլ տեպլ դիզայն տարածամ եվ բոլ տեպլ էր ետ կամա ID ընտու նամբար նեմ շատ տեկստ սելարի կարանսի բոլ դայ դիպար Depart to net. Us razam kremer ki orban delegon. Control W. Yes. Table 1. Us varam aya che des celery bo bashke yo shart va tavar takam. Sanka shart da da kacheta de 2000 saha kama ya de 2000 saha masavi ya aga tanha accept kawa kacheta de 2000 saha ziatu ya aga tanha ma accept kawa. Nu razu table dizanuri tarazu. The currency, the salary po bashke, delta vataliko, validation role ke, less than or equal 2000. Enter. Now you shot how much of the which is this, this is not true. And control W, yes. Who's the tarashai? Delta vataliko che, nur. Սումրա տանխասրա, պո պինձալա սովա տանխասրա, զգայ ակսետ կվիրի չէ դետ ուզր սխա կամ դայ, ուկում բաշկե կարկե պեջ արենք է, ամդարանգա ռազու որտալիկը ջու գոլ, Սումրա տանխայի պո նիննա սովա տանխաբանդ է, դա համ սկվի ակսետ կվի, պո վայնանս բաշկե կարկվի, ուզ ռազու որտալիկու չէ խան, որտալիկու չէ դուազարա դա համ ակսեպտ կարգի, զգա չէ դի 2000 սարկամ եա 2000 սախա մասավիվի, դա համ կում բաշկի կարգերի, պո վայնանս բաշկի կարգերի, ամդարնգա ռազու վարտալիկու չէ տա հեր, ուծումրա տանխասրա պո դրոզարու տանխասրա, ուգրա չէ դա նա ակսեպտ կարգի, զգա չէ զրտավորիկ this is not true, զգա չէ դի 2000 սախա դա զիատ տայ, վարտալիկու չէ շպարսով, զրեջ է դե 2000 սախը զյատվի, աղայց սկվի, նարսել կում բախսկի կարգերի, էչ արգ եմ բախսկի կարգերի, հո, էդ դեղնը ուրուստա, դիզայն տեպլ վիվտը, դե տեպլ դիզայն վիվտը ազու, դեն հեմնը ուրուստա, required or allow zero land, ուդե բաշպանդի կարգով Եկամ չէ ID, ատու նամբար, նեմ, շատ տեկստ, սալարի, կրանսի, հավ, դիպարտմենտ, դիպարտմենտ շատ տեկստ, դեմերքի որ բանդել է զավուր, կնտրոլ, W, դեպալ է դե տեպալ, պո տու, դե տեպալ տու, պո նումսրայ, սապտավով, ուս ռազով, یو نوم لکمه گل خان گل خان پو دوم را تنخص را پو HR منیجر پو باشک کار کرد اوز غانه ما چی یو بل سوگره لو رازی یو دوا یا دری ورزی ورستان غانه ما چی اغا خانه چاو کمه این خالی ورطا تریران طور مثال تاهر یو دوا یا دری ورزی ورستا رازی غانه ما چی دا پاک کمه او دا خانه دا سیر ورسا کمه ورطا خالی پریگ داما نوی دا کچیر تا یو رول دا دیگه دی پارا چی اغا رول ورباندی اپلای شی نو اغا خانه یعنی زمون دو پر اغا خانه نا اخسیب کوی نو رازو دا کنسل کوو او دلتا رازو دی تیبل دیزان ویو تا رازو او دی نیم پو باشکی دلتا ریکوائرد نو دای دا سکوو یسی نیسو این او روستا دا هم یسی نیسو کنٹرول دبلیو یس اوکی رازو دلتا ووز دلتا یو نو ورطالیکو لکا تاہیر تاہیر دای او روستا دا سکوو ایرزار کووی یعنی پا کووی پخانه سرا چاقا بلا خانه هم نود
کدامون یاس میواره رازو نیم باشکه دا هم سکو دا الاو زیرو لند نونس اینا ورستا کرتو دبلیو یاس اوکی اوکی تیبل کلاس او او رازو دلتا ورطالی کو چه تا هر ورستا دا خانه چگو پاکا وی انتر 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 موتا اجازه نرکره پو یو شرط سرا موتا اجازه رکره پو کم شرط سرا اگر دلتا رازو دا کنسل کوه رازو تیبل دیزنگ ویو تا رازو نیم بانده کلیخ کهو او دلتا الاو زیرو دا یس نیسو کلم چی یس ونیسو کتون دبلیو یس این او رسا تیبل خلاسو او دلتا پا دیزای که لیکو چه تا هیر این او رسا رزو کهوی بیاو تا لیکو چه دبل کوتیشن این او رسا انتر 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 این پا دیش شرس را موتا سکه اجازه را کهوی چه مونگ چاو که یو بل خانه تا این لارش اوست رازو یو بل تیبل دیزاین کهو تیبل دیزاین رازو ایدی ایدی ات نمبر نیم شرط تکس سلاری کرنسی دیپار دیپارتمنت شرط تکس رازو خودی بانده پریمیر کلی گو این او رستا کنٹرول دل دیو یس دیو تیبل تری پو نمسرا رازو ویس سلری پو باشکو گرای چه دی دلار رو سان لگی دلار دیو من گواریو چه داغا یرو تا یا غنی تا وارو رازو دی تیبل دیزان ویو تا رازو او دی کرنسی پو باشکی دلتا تاسو داوزی که راشای کلک با بانده او که تاسو یرو تا هم چنج که ولیشای کنٹرول دل دیو یس دلتا و گرای چیرو تا هم چنج شوه ده وارو چه ملک چاو کو اوانای تا هم اوانای تا تغییر ورکو کرنسی تلاشای او دلتا ورطا ولی کای چه دبل کوتیشن A F G دبل کوتیشن کاما شیفت و سلامان سا دبل هشو وی بیا شیفت کلاس که دبل زیرو وی انتر کنٹرول دبلیو یس ویسو گرای چه دا پا اوانای بنده وقتا یاد توری مثال زورتا نکم چالی سمرا غنائی تنخواه در دمرا کم دیپارتمنت که کار کری ایچاره ام در اگا گل خانده سمرا تنخواست را پو دمرا تنخواست را پو کم باشکه پا کار کری پو فاینانس باشکه اوست رزو دیزن ویو تیبل دیزن ویو تر رزو اوست غوارو چه یو بل تیبل دیزاین کوا ما کریئیٹ تیبل تیبل دیزاین اگم چه آئی ڈی اٹو نمبر نیم شرط ٹیکس سیلری کرنسی ڈیپار ڈیپار ڈیپارٹمنٹ شرط ٹیکس شرط ٹیکسٹ او ڈیٹ ڈیٹ ان ٹائم پدے باندھے ہم پریمیر کے لیے گا وہ انہیں ورستا کنٹرول ڈبلیو یس ٹیبل فورس اس رزو تاریخ تاریخ میں واڑو چھ یعنی اوک تاریخ ہوئی یعنی شارٹ ہوئی یا لانگ تاریخ ہوئی اوز طوری مثال دی باندې کلیخ کوم از دلتا نو دا چه شو اوگ تاریخ شو طوری مثال خان دای پا سمرا سالاری سرا پا سالور زارا سرا پا کون دیپارتمنت که پا ایچ آر ایم باش که کار کوی اندر اگر دا چلی شارت دیت دا مون گواری دا لانگ دیت هم دلتا ترتیب کو نو رازو تیبل دیزن ویو تا رازو او دیت برخه تا دلتا روشه فرمت برخه تا فرمت برخه که دلتا او گره لانگ دیت دی بانده کلیک کو که اینا ورستا کنٹرول دبلیو یس اوز دل تراشه او گره چه داد چه ده ترز ده ده فیبرواری سلرام دوازار یوشتا اینی لانگ دیت بانده او وقته ده غوار چه داد ده اینی هش پالاما سلش سلش پالاما هم سو که ده دیت این تاریخ راشه دل تراشه دیزانویو تراشه دیت تراشه او دلتا لانگ دیت
wahla ena brusta in put mask mask rasha bude bande click okay dulta short date dai long date dai aur time dai short date dai short time dai aur medium date dai za khalam short date ra khalam next kame ena brusta po kum shaklun sara bay ta sta flash zain che de shakl sara devi next ena brusta finish control w yes usra zama دلتا یو نوم لیکم تاوره مثال جان سملار سلاری دا دومرا پو کم بخش که کار کهی پو فاینانس فاینانس بخش که کار کهی پو کم تاریخ او گرهش دا سواره سلاش اغا سلاش آمه دلتا راغلاله اینی ده دویامه میاشته دویام تاریخ دوازارا یوشت من کولشی چه پو ده شکل سرا هم کو ترتیبی کو بل دای گل گل خان دای تمرا تن خاص را حکم بخش کے کار کے لیے آئی ٹی آفیسر آفیسر بخش کے کار کے لیے پس کم تاریخ باندے دے زیرو تری زیرو زیرو تری 2021 ده پانده چکه یک کار کهی یو تبر که دیت که بو آی دی اتی نمبر نیم شارت تکست سلری کرنسی for to mend short text to depend id logo above khana wala ma id bande primer ke logo ena brusa control w yes idar ta nam er ko chim mend table ha us gwaru che de fill properties د لوک اپ په بخش کې کار وکړو یعنی ډپارټمنټ د لوک اپ او د کمبو بکس په بخش کې کار وکړو راځو وغواړو چې د ډپارټمنټ برخه هم څوک تجزیه کړو نو راځو کریئټ ټیبل ته ټیبل ډیزاین اخلو آی ډی اټو نمبر او ډپارټمنټ شارټ ټیکسټ اس ڈپارٹمنٹ باندھے پھر کے لگا ہو یا اس کا کنٹرول ڈبلیو یس دیکھا تھا نو میرے کو چھ ڈپارٹمنٹ یا نا اس طرح سے دیتے ہوئے دوڑا پمانس کے ریلیشن شپ جوڑ ہو ریلیشن شپ طرح سے دوڑا ٹیبل سلیکٹ کرو ایڈ یا نا اس طرح کلوز رازو دا ڈپارٹمنٹ رکھا لو ڈپارٹمنٹ تھا अड़का से जोड़ से अड़का वन टू मनी अड़का जोड़ा से क्रिएट इन उस कंट्रोल डब्ल्यू यस रजो डिपार्टमेंट को बाहर के डिपार्टमेंट सरगटाओ एच आर मैनेजर फाइनेंस और आई टी آفیسر آی ٹی آفیسر اس دا کلوز کو رزو مین ٹیبل نے مین ٹیبل تا رزو نمونہ ہم ورات کو علی سمرہ سلری دمرہ سلری کون ڈپارٹمنٹ کے ایچ آر منیجر ہم درنگا سو نور سمرہ تانا خاصرہ پر دمرہ کم باش کے پو فائنانس باش کے اندر اگر سو جان سملا سلاری سرا دومرا کم باش کے پو آئی ٹی آفیسر آفیسر باش کے بوز رزو دا ہم کلوز کرو کرام چھے کلوز کرو لو این اولوز تا رزو دے مین ٹیبل ڈیزائن ویو تا ڈپارٹمنٹ باش کے لک اپ اور لک اپ
ולוקה ויזרקה, אבל לוקאפקה, רחלו קמבובקס. קראנו שקמבובקס, רוחסטו, אין אבורסטה. רו סורס, רו סורס, אבודולטה רחלו, דיפרטמנט רחלו, אין אבורסטה, ארד, פלוס. ווס רחלו דיפרטמנט. דיפרטמנט רוחסטו, קנטול דבלו, יס. אין אבורסטה, דהם, Plus two. Who's main table? Main table the razu. You open number kama. Tawre misal. Lal dai. Sumratan kasra. Dumratan kasra. Kum department ki kar ke. Dol tarasha click ok. Finance, HRM, ya IT officer. Zenche HRM vashke kar ke. Who's razu ma? Idher pakhda chete tere. اغا آی دی نمبر یا معلوم شی او کم دپارتمنت برخی چه دی دا هم معلوم شی مرازو دا کلوس کاما من تیبل اغا ترازو من تیبل ترازم دپارتمنت برخی تا لوکاپ تا لوکاپ که رو سورس دی پانده کلیخ کاما و بارا ما چه آی دی هم سکم ور اڈه کاما دای هم ID اینا ورستا Ctrl W Yes خب کالم کاون کالمونه دا وش میده دوا او کالم هیرز یعنی کالم هیرز باید Yes اینا ورستا Ctrl W Yes بس را سما ویسو بره یو نمار اٹکاو ما تا هیر په دومره سلری سره اوس ډپارټمنټ بخښ ته راشه چې کلمونه او آی ډي هم پتا ذکر شوی وګورئ دا یې آی ډي نمبر دی د ډپارټمنټ برخه ده دا په دې بخښ کې څه کوي یعنې کار کوي نو دا څه وو زموږ د نن ورځې د فیلډ پراپرټیز په برخه کې یو څه معلومات چې تاسو سره مې شیر کړل په راتلونکو درسونو کې هم بعضې پراپرټیز دي یا بعضې فیلډ پراپرټیز دي چې په هغه باندې به تاسو ته کار وکړمه سټیپ بای سټیپ به تاسو ته بیا انشاءالله درته واضح به کړم او تشریح به کړم د نن ورځې درس همدومره و او زموږ د یوټیوب چینل درڅخه